بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من الله سبحانه وتعالى وتوفيق ودا رحم وكرم سرا روجيدا مبارك ميشتي نورستا أو دا تفسير دا مبارك دورين بعد دا زمنجا أولني ملاقاتي أو دا الله سبحانه وتعالى نعمتونو کی یو نعمت داده چې انسان استعمال کی بخپل دین کی، او په حدیث کی درځي چې کله الله سبحانه و تعالی دیو بند سره محبت کی نو بخپل دین کی استعمالی، او کله چې تاسو یو انسان ویني چې هغه د الله سبحانه و تعالی د دین لپاره مهنت او کوشش کوي، ازدکی خی صدقی کی، نو پوشی چی دا سلی اللہ سبحانه وتعالی دا دا پار خیر واری. ایو حدیث کی دام رزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من یرید اللہ به خیرا یفقه فی الدین، اللہ چی رچا دا پار دا خیر او دا خیگری را دو کی نو پا دین کی و تا پوہ نصیب کی. نو زمنګ دا امید دی او دا ګومان دی چې الله سبحانه وتعالی زمنګ سره محبت کوي او زمنګ د پاره خیر غواړي، ځکه دې مجلس کې مونږ کینولی یو، دغه زمنګ د الله نه امید دی او دغه شان ده. اگر کوم ګناګار خلک یو کمزوري، خدای د الله سبحانه وتعالی رحم دی او دا داغه کرم دی چې زمونږ په شان ګناهګار انسانان او کمزوري انسانان هغوی له توفیق ورکړي د دې دین د بیانولو او د دین د زده کړې. نو په دې باندې د الله شکر ادا کول پکار دي. په دې کروڑو انسانانو کې، په لکو انسانانو کې الله سبحانه وتعالی ته غوره کړی د دې دین د اورېدو دپاره. یو خو هغه دینداري چې انسان پکې څه تکلیف تېری، هغه بیا هم غټه خبره، خو په دې دینداری کې څه تکلیف دی چې انسان قرآن ته او حدیث ته کینی او هغه زده کوي بس، فقط نه دي چا پیسې غوښتلي، نه ورته چا دا ویلي دي چې دا درسونه کیږي په دې باندې به خرچه ته کې، یا نه ورته چا دا ویلي چې درس له ته راځي نو شل یاله شل روپۍ به موږ له راکې، نو ته چا دا ویلي چې ته به د بجلۍ بیل ورکې، نو ته چا دا ویلي دي چې ته به بل څه پیټې اوچتې. زه خو یمه دا کوم کار چې موږ کوو د دې تذکیره هم نه ده پکار د چا په مخ کې. سړی وایي زه درس ته ناست یم، یا دی سله دا خو معمولي غوندې کې دینداري ده، څه تکلیف پکې نشته. دا یادی هغه تکلیف چې پکې سړی هغه نه یادی چې سړی پکې سر قربان کی، وینه قربان کی، مال قربان کی، بچی قربان کی، هغه څوک نه یادی. پاتې له دا چې په پوس قالین باندې کېناسته او خبرې اورېده د الله او د الله د رسول د دې تذکره وه چا په مخ کې څنګ کې. نو د الله رحم دی چې موږ یې غوره کړي وو د دین دپاره. بیا د الله دې نعمت ته وګوره، یو انسان له دومره ژوند ورکي چې هغه بیا په دې ریاض الجنه کې د جنت په باغچو کې کینی. زمونږ خپل ملګري هغه په دې خاورو کې پراته دي، بیا موقع هغوی ته نه ده میلاو شوي په دې درسونو کې د کېناستو. او زمونږ څومره خپل خپلوان او هغه چې موږ یې نه پېژنو هغه خو ډېر زیات دي، بې شماره دي، چې هغوی ته بیا توفیق میلاو نه شو. او ما ورته له الله سبحانه وتعالی دا موقع راکړه، نو بیا موږ کېناستو د جنت په باغچه کې. وحديث كده رزي رسول صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة كلا جي تاسو ده جنت پا باغي چو تيري گئي نو ده آغا زين زن لما يويشو كوي. يو صحابي تا پوسو يا رسول الله
د جنت د باغچې کبي وي دي نو رسول سمو ته حلق الذکر اغه حلقي اغه مجلسونه او بیٹکونه چې الله پکې یادیږي پیغمبر پکې یادیږي د جنت باغچې خالص سوچ دین پکې بیانول کیږي د جنت باغچې موږ الله جون را کو بیا کې نشته خټ خوش قسمت انسان چې په دې مجلس کې بیا کې نه داغه مجلس ته چې الله سبحانه وتعالى داوی تذکره په اسمانونو کې کوي او داغه مجلس ته چې کله ختم شي نو په آخره کې الله سبحانه وتعالى د خپل طرف نه ټول دا نعمت ورکوي چې تاسو په داسې حال کې پاسئ چې ما تاسو ټول بخلی یې په داسې مجلس کې د ناستې د دې څه قیمت نشتی چې موږ یې ولګو که سرو زرو والا خپل سری یادی سپینو زرو والا سپین یادی جیدادونو والا جیداد یادی او بچو والا بچی یادی پیسو والا ریالونو ډالرو والا پیسې یادی نو موږ الحمدلله دا نعمت را یادوو چې الله موږ له توفیق را کړی دی چې د جنت په باغچی کو کینو او دین یې زده کړو د دې څه قیمت نشته دی به څوک څه قیمت ولګي الحمد لله ثم الحمد لله والذي ده نعمت برقرار ساتي بهم باني كلا چه ده ده فايدة ذكر كم چه كلا تا ده خبر محسوس كلا چه ده ده دين ده حلقو سر ده نلگه ده یا ده باني جوڑه ولی چه نن نشم تلي سبا بلارشم بلوز بلارشم نو پوشه چه پتا کسا کمه راغله اللہ ده نغواره الله تا نقبلی ما دا خبره بار بار په درسونو کې او په دورو کې کړی ده چې دا بعض کسان د عمرې اراده کوي خو نشي تلی بعض کسان حج له اراده کوي خو نشي تلی بعض کسان د مونځ اراده کوي خو نشي تلی د علم اراده کوي خو نشي طلب کولی الله یې نقبلی دا غټه وجه ده نو دا نعمت چېرته خراب نه کوي او دا دنه ګډوډ نه شي او الله سبحانه وتعالى دا وخت پورې یو نعمت نه بدلی به یو قوم باندې چې څو پورې هغوی په خپله دا نعمت په ځان باندې نه بدل کړی او الله سبحانه وتعالى په قرآن کې وایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم الله به قوم به دا وخت پورې نعمت نه بدلی چې څو پورې هغوی پخپله نه بدل کړی زه پخپله شخصي دې کسان پیژنم چې په دې مبارک مجلسونو کې به کېناستو نن هغوی نشتي په دې مجلسونو کې دا د دې انسان خپله بدبختي ده الله یې نور نه غواړي نو دا د یېرې خبره ده کله چې ستا تا کې سستي راغله او زړه دې نه کېدو په دې مجلسونو کې تنګېدې نو په ځان باندې وویرېږه او د ځان سره حساب کتاب وکړه چې سیچل خو دې کړی دی ځکه سلف صالحین دا وایي چې کله به موږ کور ته را ننوتو او زمونږ د بچو اخلاق به موږ بدل ولیدل زمونږ سره او د ښځې اخلاق تر دې چې د سورلۍ خوی به هغه شانو څنګه چې به مخکې و نو موږ به خپل ځان مراجعه کوو ځان به مکتو چې موږ څه کمیم کړی دی الله په حق کې د دې نعمتونو الله ځکه موږ محرومه کړی یو دومره پورې به هغوی سوچ کوو او ما ورته د پوره درس نه محرومه شو او دا سوچ م نه دی کړی چې ولې پلانې ځي زه ولې نه ځم ما کې سیچل ما کړی تا به لازم ګناهونه خو موږ ټولو نه کېږي خو موږ ټول کمزوري وو تا چېرته ضرور ګناهونه کړي چته په زړه کې دي تکبر راغلی چلته ځان ته دي کتلي دي چې وای او زه ځان له دیندار سره الله منه کړي دا غنیمت نه محرومه کړي حدیث کې درځي دې د یری حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وي پتاسو کې یو سړی د جنتیانو عمل کوي تر دې چې د ده او د جنت په منځ کې د پیزار امرزه پاتیشی معمولی زه پاتیشی تقدیر پر مخ کیشی مخ جهنم ته شی جهنم ته لاړ شی
سره وی چې لکه دا خو بیا ولیاذ بالله ظلم شو چې سره دومره د جنتیان او اعمال کيو جنت ته دومره نږدې شو و نه رسید. یو حدیث کو سره دا وضاحت راغلی دی وی په زړه کې څه بیماری و ځکه که دا وضاحت ورسره نه وي بیا دا اشکال ټولو ته راځي زړه ته چې سره دومره محنت او کوشش کوي د دا او د جنت په منځ کې د ده د پیزار هم رضای پاتې شو او دی واپس جهنم ته ځي. دا څنګه جواب داری چې په زړه کې سي چلو یو سړی لګیا یو لګیا په جهنمیانو اعمال کې نږدې شي بالکل د جهنم د دروازې ته راورسي تقدیر به رامخ کې شي مخه جنت ته شي جنت ته ننوځي. دې سړي کې خیر پروت و خو هغه خیر د ده نه ورک شوی و په یو ځای کې. په دې زړه کې کله کله دا خیر ورک شي هغه خیر را ژوندی کول غواړي. ګوره دا کم سړی چې د دغه سره ډیر پاتې شي د علم سره د علماو سره په مدرسو کې په جامعو کې دا نه چې دا ټول تقوادار دي دا نشي کېدی. دا زموږ د خلکو وګورو دا عالم دی دی دا چل کې زه اکثر د ملګرو ته زم علما په دوه قسمه بي دین علما او دیندار علما. علم دی سړي سره کېده لازم خو نه چې سړی به صحیح دی به دیندار وي. په دې علماو کې دا کوم چې بي دین وي او په دغه طلاب علمو کې کوم چې بي دین وي د الله نه نه یېرېږي دوی د الله نه دومره نه یېرېږي څومره چې د عوام یېرېږي. ته به اکثر په دې کسانو کې چې دعوه به د علم کوي دی د الله په نوم پیسې خوري د جومات په نوم به پیسې خوري دوکې به ورکوي حرام به خوري تعمی نه کوي. هغه عمي چې صرف کلمه پیژني د خپل مونځ پیژني ده ته ووایه ته داسې کار وکړه چې د الله په نوم څه شی واله او بیا ته وخوره ځان الله مړې که خو داسې کار نه کوي. دا خبره صحیح ده که غلطه نه یې کوي یېرېږي. ګوره اوس دکې خیر پروت دی خو هغه خیر ښخ شوی دی نه دا خیر راوچتول غواړي. دا مې دې پورې ووي چې یو سړی د جهنمیانو اعمال کوي او مخه یکدم څه ته شي جنت ته شي جنت ته ننوځي په دې سړي کې خیر پروت دی. کله کله په ظاهره کې یو سړی به لګیا د جنت اعمال به کوي دنه پکې شر ښخ هغه شر مرګ ته نږدې راښکاره شي والعیاذ بالله. په دې کې ما تاسو ته واقعي هم ذکر کړي چې علماو په کتابونو کې راوړي دي چې یو سړی به ښه دیندار و په ظاهره کې ظاهره کې ټکی به ورسره لازم ووایو ځکه چې باطینه کې هم دیندار وي نو الله ورسره داسې نه کوي. ظاهره کې به ښه دیندار و او د مرګ په وخت کې به مرتد شو هغه دین یې پرېښودی. داسې واقعې په تاریخ کې شتي ګورئ په تاریخ کې داسې واقعې شتي چې سړی قرآن و تیادو دا خو پرېږده هغه سړی چې د رسول صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلی و نصرانی چې مسلمان شو او وحی د رسول صلی الله علیه وسلم سره لیکله وحی یعنی د دنه زیات نږدې به موږ څوک وایو رسول صلی الله علیه وسلم پخپله لیدلی او ناستې ورسره په مجلس کې درې څلور ورځې وو او رسول صلی الله علیه وسلم په دې کار ولګو چې ته به وحی لیکې تا لیکل درځي هغه سړی مرتد شو. دغه سړی مرتد شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپلو سترګو لیدلو بیا قبر ولا ځای نه ورکو چې قبر کې به کېښود قبر به راغوزار کړو بهر ته موتا به په ځان باندې څه یعنی مطمئن شو. او ځکه یو حدیث کې راځي چې ابراهیم علیه السلام په ځان یېرېدلی دی نو څوک به په ځان نه یېرېږي. ابراهیم علیه السلام دعا لاره نقل کړی په قرآن کې نسوي ربي جنوبني وبني ان نعبد الاصنام یا لما او زما اولاد د بوتانو د بندګۍ نه ساتي. ورچې ته ابراهیم علیه السلام د بوتانو بندګۍ کولای شي نه یې کوي خو په ځان یېرېږي. نو ځکه حدیث کې راځي چې ابراهیم علیه السلام په ځان ویرېدو نو د ابراهیم علیه السلام بعد به څوک دي چې هغه په ځان نه یېرېږي. په ځان باندې یېره پکار ده چې زه مخکې د دیني مجالسو له تلم اوس نه ځم ولې مخکې زما د علماو سره د ناستې شوق اوس نشته ولې مخکې ما مونځ اودس کوو اوس نه کوم ولې. او زموږ موضوع هم دا ده چې روجي والا مه جوړېږه الله والا جوړ شه. مختصر نصیحتونه یو څو په دې موضوع کې چې روجي والا مه جوړېږه او الله والا جوړ شه. نږدې ورځو کې مونږ د رمضان میاشت الوداع وي او هغه مونږ رخصت کړه هغه میاشت
سؤال داري چې لوجیک چې زمون کوم حالو هغه وس دی او کنه جواب خوازي هدي سره نه هغه دې جمعتون نه پته لګي دې لري به سمزه دې جمعتون نه پته لګي او په قرانو باندې چې کوم دوړه پرته دې نه پته لګي حالات بدل شو دا خبره په جمعات کې کسان لګي دا په قران باندې دوړه پرې وته مجبور اکرم زده ته چې دا موضوع زه بیان کوم او دا چې دروجین باز زمستا سحال ده دیس وقت من تیر کو پا دی نجدی و رزو کی چاگه دا منزون وقت دا تاجود تلاوت روجی ذکر و اسکار دعاگانی صدقی خپل ولیانی ساتل یو سر مندوال بل سر مندوال یعنی که زدی سو املن دا دا ایمان اغا خون اغا من سکل بروجه کی د ایمان هم یو خوند دی د ایمان هم یو ذائقه ده ګوره او زه به تاسو ښکلی مثال دیسې درکم دوه کسان دي مونځ کوي دا یو ټونګي ووی کوم چې غالبا حالات دي او بیا لار د وتو لټۍ چې جومات نه به څنګه وځمه او بل ولاړ دی بهر ورته ملګري هم ولاړ دي ټلیفون ورته هم کوه ښه په ارام راوشي د دواړو کې فرق دا دی چې دا کوم چې لیټ شو دله د مونږ خون ورکی ذائقه سکرې ده دا بل چې دی د مونږ یو قرض ګڼي بس یو بوجی په اوږو پروت دی دا یې ختمول غواړي بس دواړو کې ځمکه اسمان فرق دی نو د ذائقې نه هغه دقه شان د ایمان ذائقه مشتي د ایمان هم حلاوت شتي هغه حلاوت او هغه ذائقه هغه په صحیح معنو سره موږ سکلي وه په کومه میاشت کې روجې په میاشت کې شاعر وی ویدعي البكاء على الاطلال والدار واذكر لمن بان من خل ومن جار وی پرېږده دا جړاګانې په دنیا پسې او په کورونو پسې او په جیداد پسې او په مال پسې یاد کړه هغه سړی چې ګاونډي ته تللی دی او ملګری ته تللی دی وذري الدموع نحيبا وبكي من اسف على فراق ليال ذات انوار ولکه وجاړه په هغه شپو پسې چې هغه د نور او د رڼا شپې وي اصل جړه په دې پسې په کار دغه ملګری زموږ نه تللی هغه ګاونډي زموږ نه تللی على ليال لشهر الصوم ما جعلت الا لتمحيص اثام واوزار په هغه شپو پسې وجاړه او باغ میاش پسی وجه را چی داغی دا شپی دیده دیده پارا چی گناهون بگی کمش او دیده دیده پارا چی گناهنگار بگی او بخلش یا لائمی فی البکائی زدنی بهی کلفا واسمع غریب احادیث و اخبار وی اے زمان ملامت کون کیا پا دی باندی چی جارم در وجیب میاش پسی پا کار خدا را چی تر مال خطر غیب را کیا غا احادیث واری کم چی دی میاش تی فضیلت و بارکی را غیلی ما كان أحسننا والشمل مجتمع من المصلي ومن القانت القاري سمرخ كل ورزي من طول راجع مشيو چا موزكو چا دعاگاني چا صدقي چا روجي چا ذكر چا تلاوتكو وساغشان بيو من نراجع مكيو آغشان ماهول ايماني ماهول نسل بدغيو مشك جوليك او دغشان دنيكو عمالو دا قسم قسم اقسام او موږ به چې دغه میوې شو کولې که زه هغه اعمال ولاړ شم خبره به اوږده شي خو قسمه قسمه اعمال څوک په یو عمل کې څوک په بل کې تر دې چې بعضو پکې دا ارمان هم کړی چې ارمان زه په دې حال باندې مړ شم دا به کوم چې یمه داسې ایماني کیفیت د سړي جوړ شي په دې روژه کې دا چې تېره شو والله لازم کله ناکله په انسان باندې داسې حال راشي چې د زړه د خوشحالۍ نه ټوپونه وهي الله ته شوق پیدا شي او په دې زړه کې وی ارمان که چې ته مرګ راتلی نو چې دې ورځو کې راغلی وې او په دې حالاتو کې زه الله سره مخ شوی وې نو خبره رمضان میاشت خپله خیمه ویستې ده او تللې ده او خپل سامان یې وړی ده تللې ده اوس بیا پته نه لګي چې زموږ سره ملاقات کیږي او که نه یولس میاشتې انتظار به کوي هغې ته دغه میاشت ته مونږ
الوداوي سرد أعماله موتا تبقي كم كلي دي أعمال لي أقوال لي أفعال لي تسي بد أعمال لي أو كخا أعمال لي بد كلي كخدي كلي أو دا ورزي ني دا ورزي دا تيو ناشنا فايدة ذكر كم دا ورزي تيري دا خزاني دي بدي كستا أعمال خوندي كيه دا خزاني بكولوي كي باخرت كي أو باغ ورزو بيا بطلق الله سبحانه وتعالى دا ورزي وبرك سوي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء اللو يا غرزت هر نفس تبا هذا خير عمل او ده شر عمل ده وانا بوتميلوش يوم تجد موجود بي باغرز ملاو بشهر نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء خا عمل لي بد عمل لي دستاو ده اللعبة منز كده هاي زي سنيشة مويلة تا باغ خزانو كسي خو دي دي اغورزي تلي ده زمان ده جون قرر طول ده قورزي لي زكا ده امام حسن بصر رحمه الله قول ما تاسو تا ذكر كلام ده يوسو بيري امام حسن بصر رحمه الله ابن آدم إنما أنت أيام وإيدا أدم زويا ت استدى جونتي لكن ده ورزي لي إذا ذهب يومك ذهب بعضك استاتي ورزتي رشي مستاب بازي ستي رشوة ده ورزي زما ده ورزي ده زيما دي جمي ده ورز أو ده دي أبتدى شبجي تي رشوة زما ده جون هي ستي رشوة تموتي ولا ورزي دليل قيمتي وجوهر خبر امام حسن البصري رحمه الله كره او زك الشاعر وي مو خو شاعري كو ديت تي ورزي ختمي جي زرزر لكن جي دو كال بعد وكيلي تزم دوريم كال بعد وكيلي تزم ودري كال بعد بوادي وسرو كال بعد بمزدوري بي بنوسي او بي بكروسي مو خو تو شاعري خو شاعر وي تمر بنا الايام تترى وانما نساق إلى الآجال والعين تنظر وإذا ورزي بومي بني دخشن برلا بسيتيري تسوت خبر دا إنما نساق إلى الآجال من قبل مرك تربت راح كودي كيو لك سنتي كلا ترشي ومن دايكي ساروي والي أو بيا لا لولو تربت بوزي إنه دابدي سفر أو دا تاسر دا رواني دا دا طول دي دا پار دي چي دي دا مرگ زي ترسي زما استا دا سفر دا ورزي تيري دا طول دي دا پار دي چي آغا ورز راشي پا کم ورز چي بزمان دا رب العالمين سر ملاقات كي دا سوچ خبر دا فلا شعير وي فلا عائد ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا المشيب المكدر وينا غزواني رازيا چي تيرشي دا او نه دا بودا والی ختمی گیره چی تن کلیو اغا زوانی بیا نرازی اغا ستا ورزی بیا کنا لار ختمش ستا جور ختمش خو منگو دیو خوش اهلی و زوانی تیرشو بیا با سلویخ تو کالو تا ورسیدو بیا بر روانی و مزیری اس مزیری دی زوانی دن لارا زور دن ختمی گی اردو کو دی دردون شورو کلو بیختو که دی سپین ولیدو بس صرف دغا انتظار دی چی کلم امره در سوچ خبری چی دا روجه چی تیره شوا دا ورزی کمی ده دا زمان دا جون کم شوه ده وره خواه زمان استا جون کم شوه زمان استا ورزی تری دی دا اللہ سر لکلی شوی وسا خواه زمان استا خپل که خپل کارده هر سر خپل زن خپی جنی چی سیلی گری ولتنظر نفس ما قدمت لغد سبدا بارسلي غلي نو ولتنظر نفس هر نفس تيوري هذا ده نفس كل كارده هاي جزاني شي غوتي ني شمواله او تزماركي غوتي ني شواله سنجي من غريال او دالر بيجنو دوشا زمون ده دماغ خكار كي خوب دي دين كي اسي زان دي شي غوتي من نبويو سوو دين كي بده وي سوو هر سړي ته پته الله بقران كي سوي وهديناه النجدين انسان تما دولار يخولي جنت لار جهنم لار ما شمانا نمبي جني رمضان مياش لارا او سور زي تيري شوي جي روجه لار
سبحان الله هغه مونځ چې نه کوو بیا یې نه کوي دا د سوچ خبره ده هغه مونځ چې نه کوو اوس یې بیا نه کوي هغه سود چې خوړو د روجې نه مخکې اوس بیا سود خوري فلمونه او ډرامې او ډمتوبې چې کوو د روجې نه مخکې اوس بیا هغې ته راغلی سګرټ چې ویسکو نشې تماشې کړي اوس یې بیا شروع کړی یو سړی به ماته دا ووایي چې ته ماته څنګه وې چې هغه شان شه څنګه چې په روجه کې وي دا خو کېدی نه شي زه تاته دا نه یم چې ته بالکل هغه شان شه څنګه چې په روجه کې وي خو زه تاته دا وایم هغه اعمال مه پرې کوه روجه کې خو ته تراوی کولی تهجدي کول هغه ډېر اوږده و او ډېر زیات و اوس یې هم کوه خو دوه کوه څلور کوه پرېږدی یم قرآن تلاوت دې کوو صحیح دی چې هغه وخت کې یو موسم و ایماني تا قرآن تلاوت ډېر زیات کړی اوس یې کوه لږ یې کوه دا مطلب دی دین څوک دا مطلب نه چې زه هغه شان نشم کېدی څنګه چې په روژه کې وم بالکل او درته ته ووایم ګورې داسې الکان او داسې سړي شتي چې هغه شان دي بالکل څنګه چې په روژه کې وو هغه ډېر لږ دي هغه ډېر لږ دي والله موږ له د هغه شان کېدو توفیق راکړي یو څو نصیحتونه اولنۍ نصیحت هغه ده چې ما و تا د روژې نه څه فایده واغسته د رمضان نه څه فایده موږ واغسته موږ کومه میوه شو کولی ده او کومه نه ده تقوا به موږ کې راغلی ده او که نه د تقوادارو هغه سرټیفیکیټ موږ ته میلو شوی ده او که نه ما ته اوس تپاوله کې ویلو د روژې چې شروع کېده ما وی ما د رمضان د میاشت چې د مدرسه ده د څه شي د تقوا نو کله چې سړی د مدرسې نه فارغه کېږي سرټیفیکیټ وسره یي که نه وي ورسره یي ورسره که شهاده وسره د دې ځنه پاره شوی سبقونه وي تا د تقوا سرټیفیکیټ او شهاده اغېستې ده او که نه او ما دا فایده ته اوس ته ذکر کړې وه د دوره تدبر القرآن په منځ کې والله دې هغه مبارکې ورځې او هغه دوره مبارک الله دې بیا راولي او بیا دې پکې الله زموږ نصیب وکړي دا فایده موږ سورة البقره کې ذکر کړې وه چې د روجو نه بس چې شروع کېږي یا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دا ابتداء ده لعلکم تتقون چې تاسو کې تقوا راشي بیا دا آیتونه مخې ته وایه وایه او دا د روجې نه بس ختم شي مخې ته بیا بل موضوع شروع کېږي چې مال به د یو بل په ناروا طریقو سره نه خورئ دا اوس بله موضوع ده د روجې د آیتونه چې ختمیږي په آخره کې الله وایي لعلهم یتقون دې لپاره چې تقوا راشي ابتدا انتها دواړه په څه باندې دي په تقوا باندې دي په موته کې تقوا راغلې ده او که نه د الله نه اوس یېرېږو که نه یېرېږو موته صبر زده کړی دی او که نه صبر به موږ کوو که نه تراول راتله یو نیمه ګنټه ودرېده د امام سره او په دغه ټیم کې ستا کار ومي او ستا ضرورت ومي او ستا ډېر صحیح او دته بیا هم ولاړې د صبر غواړي که نه غواړي صبر غواړي تهجدو کې ودرېده صبر غواړي روژې نیوه د سحر نه ده شپې پورې ده صبر غواړي خوراک تاته مخامخ پروت دی اوبه درته یخې مخامخ پرتې ته نهڅکي ده صبر غواړي دا صبر تا زده کړې ده او که نه دغه شان صبر د ګناهونو نه موږ زده کړی وو که نه په روژې کې د بېدي نه سړی هم سپېله ټوپۍ په سر کې او سې جامد ته یو څو ورځو غټ کړي او تسپې لاس کې نیولي دې هم ګناهونه نه کوي خو مشکل دا دی چې صبر یې وکړو د ګناهونو نه خو چې څنګه هغه میاشت اعلان وشي چې ختمه شي نو بیا هغې له واپس راغي دا مشکل دی نو اولنۍ مسله هغه دا ده چې آیا موته په دې روژه کې چې کوم بدلون په موته کې راغلی دی هغه اوس شتي او که نه هغه یره د الله نه په روژه کې اوس شتي او که نه چا به کنځلې وکړې په لاره باندې روژې پخوړی لکه روژې پخوړی وي کنځلې کوي ته بل به ورته ووایي وایي ما به جواب در کړی وای خو څه مې ده روژه مې ده هغه طریقه اوس شتي او که نه که نه کنځلې هم شتاټې شو ګناهونه هم شتاټ شو هر څه شتاټ شو روژه لاړه روژه لاړه خو رب د رمضان چې کوم وخت اوس هم دی هغه رب د رمضان د میاشتې کوم رب چې هغه وسوم دی شوال دا میاشت ده په دې کې رب څه بل خو نه دی په ماغه رب دی ولې ستا طریقه بدلېږي ولې هغه صبر تا پرېښو کوم چې تا کوو د الله په بندګۍ کې او هغه صبر چې تا د ګناهونو نه کوو هغه ته نه بیا ولې لاړ ختم شو دویم نصیحت ټولو ته هغه دا دی چې خپل محنت
پسین ملو کوئی کچت یو تاجر اج سوچو گئی چی یو تاجری او سم دیر مال وسرائی او ریالون او ڈالر او زمکی او سرزر او سپینزر او دی کلون تیر کری دی چی دی منصب تا او دی مرحلی تر او رسی پا کم بانی چی دی کل چی والا اللہ سم عزت ورکو او دیر مال والا ورکو اخبر خزانی کولاو کری او طولی سین تا گزار کری ای تاجرو بارک تا سوئے بے وقوف تے کم عقل لے لیونے دے توانیشو تباشو اس کم سڑی چے پروجک دیر شورزی دیر شپی محنت کرے دے او سخت تیرہ کرے دا تجارت کرے دا اللہ سرا آغا تجارتی طول لوغ سو سین تے غزار کو دا و دا تاجر کی اس فرق نشتی بلکہ دے دا غن زیاد تاوانی دے تاجر صرف تاوان دا سو کو تاوان دا مالی کو دا تاوان دا آخرت کو دا دیرا نقصان بے دا غن زیاد تے نو کوشش کوئی چی گورے بیا واپس آغا دا غل رانشی گورے آغا روٹین لکم چی درو جی نمخ کیو چو خوب دی جماعت کی امام یما و دا حالاتی نم دیر یعنی مخ کی چی با کم رشو پر ہو جکی آغا واس نشتی ہو لی دا دغا خلقو کم چی دی جمعہ سر خوش آگی اسی اسر باہر نخو نرات لکا دیس سڑے ویلے شی چی درسی بلا مسئلہ بل پروگرامی آغی لرین کسان رازی و کم چی پرزی مونز دے دیل خون دقا کسان رازی کم چی کم چی گری دی جمعہ پر خوش آگی نن آغا وی نشتی اولی آغا محنت خپل زائے کو پدی خل سہر پو منزل کی با کسیت منگ لیٹ شنو خلقو با خبری کولی دی جماعت کی موز لیٹ کی گیا بل تزیا وقتی جماعتو نا ڈکتی دروازو کی خلق ولی لی تاسو لیٹ رازی دروازو کی با خلق ولی جنمازو نا پو گو بندے چھولی دا کم زی کی دوز دا خلق ملشو پو ملشو که کلو دلال او سمشتی خو اخپل تجارت رواغستو بسینی لہوکو ختمی کو دا سمر ساد سمرا تاوان و سمرا نقصان دوی خپل زن لپا خپل ورکی آغا تلاوتونا وست نیشتی هر سلیب قرآن را غست و جمال که وزی که بناس و قرآن بی وصولی نمیلکی پر از مون چی بسنگ سلام ما وگر زو دی بازو بگی دا کار کوا و اگر که دا کار سیی نده دی دا کلو که دا سیی نده پر از منزب شبه داری کوروس تا قرآن را غست و شورو بیکو سلاماتو جدا خوئی عبادت کی تو سیئی نہیں نا پرز منظر بعد آغا اذکار ہوا ہے کم اذکار چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثابت تھی دا دیخ پل زیر دے دا زیر چی لڑ بیا دا موقع نرائزی دا ہوا ہے بیا قرآن روالے ہوئے ہوا ہے ورسلی بھی کونہ رسلی نو دا دا کار سشو دا غیر اولا دے صحیح طریقہ دا ندا خو بیا بیم قرآن رواغستو مام بخیر هر کس با قرآن رواست و دلده به ولو قرآن بایی وصولی نه قرآن سر دی مینه ختم شو قرآن سر دی اگا شوق چی کم ستا و محبت اغلال ختم شو دا مؤمن محبت چرت دا قرآن سر کمی دا مؤمن محبت چرت دا منزه سر کمی دا مؤمن محبت چرت دا دعاگان و دا ذکر و اذکار سر کمی کستا دا کمی گی نو بیا خدا نقصان او که کم شوی دا بیا خدا نقصان دریم نصیحت اللہ پا قرآن کی خبر پیغمبر تو ہوئی وَعَبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ عبادت کو دا خبر رب دعا وقت پوری چکر تعالی مرگ رہش زکا منگوائیو روجی والا من جوڑے گا اللہ والا جوڑش زکا چی منگ چکر دا کلمہ وَيُّ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهِ تا منگ لوز کو دا اللہ سر چی اللہ میں شبستا بندگی کو ہمیشہ بستا بندگی کو دا بکی نیشی چی بروجی کی بے کو او دا بکی نیشی چی دا حج پر میش کی بے کو او دا بکی نیشی چی صرف پر محرم پر میش کی کو یا بل بل نا منگ لوز کو دا اللہ سر ایاک نعبدو و ایاک نستعین پا مخدا لوز من کو چی اللہ ستا بندگی بلا کم وقت پوری کو امرگ پوری نبی اولی در روجین بعد دا بندگی کمی گی اولی در روجین بعد دا بندگی چی کم روانو اغا ختم شو وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى
يأتيك اليقين. استقامة مسألة ما مخكم دا مسألة بالباز ذكر كده مثلا من داك سر ملقري جذباتيان جذباتيان دي جي كلا فزيلت ووري لك وسما درس باولك فزيلت بيان كودا علم بمجالس وكده ناستي جذباتي شو روان دري سلور درسون لبرايزي سولة دري سلور لبرايزي وده بانك ويلو نمخي كده جي جمعات كناسي داسی باید جذبی او کم چی نرازی که دیش با او بانی پتویم ملگی پرانه نرازی دوست گرم شوی لیر بیا سور دی بعدی گورا بس کارو بس چه تطلم او مرگری تیلی بونو بس طبیعت ملک خراب دا عبادت دا اللہ نرے پکار دا اللہ چی کم عبادت پکار دے لگ دی خوچ همیشی نو دا کم عبادت چی منگ پر وجه کی شروع کریو آغی بانی استقامت آغا پری ندهی لگی کوئی انتا دنو جتا بلکل آغشن کوا ستا با کارونی تا با ستڑی تا با بیماری دیری خبری و منگ بیاتا توائیو چی لگی کوا خو کوئی روجه ختم شوا مطلب دانی چی روجه ختم شوا روجه میاش ختم شوا سا ختم شوا روجه میاش روجه چا ختمی روجه خونه دا ختمه روجه سمشتی شپک روجه دا شوال شتی که نا دا چی دیوانی وی لگه پورا کال چی دی روجه وانی وی روجه شتی دا پیره و دا زیارت دا جمرات دا شتی روجه شتی حرمیش که دری ورزی روجه دا خوشتی روجه شتی دا عشورا روجه شتی روجه شتی دا عرفات روجه شتی روجه خونه دا ختمه خوصه ختمه شوا روجه میاش ختمه شو قیام اللیل او تراوی ختمی شوی دا خو آغا ختمی شوی کمی چی در روجی در میاسر تعلق ستنور در عبادت خوشتی کنا و پاتی قیام اللیل خصوصا دو رکاته کوا ایس خبرنا خو کوای ویتر ما سوطا منزل با داریک مکوا سنت دیو کرو ویتر پریر نیشی را پاسی در دیر کم زوره نا دا اون پار بیده طریقه در چی در بانگ نا لکسات مخ کرا پاسا یو دو رکات سلو رکات و سر تاجیدو که او باقی خپل سو که وی ترو که چی بانگی وی منزل سا سمرا سانه طریقه ده پا دیگه سا گران دی پا دیگه سا مشکل لی کتا دا منز دا ماسوطن دا منزل باد که تا ونکو تیم علت پاتی شو تا تا گره آقا تیم را کم زیلا سهر منزل تنیج دیره نو تیم خماغ که تیم دی تیم خماغ تیم دی فضیلتی بیا دیر دی در تیم که اللہ سبحانه وتعالی دنیا اسمان تر کوزیگی ویچی سغوالی زیدن در کو بلتا آغا عملو کو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داغی مبارکو امام ترمیزی رحم اللہ دا روایت را ولد امام احمد بن حنبل رحم اللہ را ولد رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بی قیام اللیل قیام اللیل او دا شپی دا موز بزن بانی لازم کی ولی یا رسول اللہ فَإِنَّهُ دَأْبُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ سمر نیکان خلق چی تیر شوی دا نور امتون والم دی پول با تاجود کول سمر نیکان خلق چی شادی تیر شوی هر یو تاجود کری ومکفرت لسیئات گناهون بدن اللہ وریجی ومنهات عن الاثم دا گناهن بدی منکی او ناشنا فاید رسول سموی ومطردت للداء عن الجسد بیماریانی ختمی دا جسمنا والله لازم چی دا خد تجربه خبر ده او خب خپل سترگو مالی دلیلی او هر سلی دا پتره نظر و چلوی کم سلی چی رشمی تاجود که دا بدن روح پا دا من بیماریان دیری نرازی اللہ ساتی پا دا مخ کی نوری جسم کی طاقتی پا ورز کی برکتی پا شپ کی برکتی پا بچو کی برکت خز توی زینکو ما او زویم زینکو ما زما استاد ما که موتا مثال که نه بجی و دشو او زما استاد خوب با نیم گنتا فرق راش سوما فرق براشی که دیر زیاد راشی نیم گنتا بس یعنی در نیم گنتی خوب دا پارا تا دوم را غد فضیلت چی دا قربانه در نیم گنتی خوب دا پار بازوی منگا دیاریو کراشو استریو متا چی دیاریو که رالی استره او بیادت اقتی که دار ہوئی چی سلور بجی با بیازون بیا نیغ ولاروی بہر تا خو اغتا ونیوی چی استره مزو نا وقت را غلی ما اغتا دی دا خبر ونکنا
دیسی دو تونه وی چی دل لب بند است سرور بچه دیر وقتی نه دیسی دو تونه وی چی ندري دري نیو بچه خودی وقتی نه او تو رو تیاره ده چه بچه شده پیلوس کی استدای ما گولی او خورم هنر دادی ونی او چیکن رت ده نسیان توی چی دور کرد تا جد کو بیای بذار استدای ما او میگه دستان تاریخ او خودی نبلا دستان نیست سهر منزل خوب است مرا پاسی کنه لک وقتی را پاس بلدن چه آقا کسانو که بهم نه آقا ورسته چه مندی وی روانی مندی وی بیا بگه آقا کسان خن آروان که چه امام پا فرض ولاری ده بسو ولاری و سنت ولاری ده طول آقا دی چه ورسته را پاسی دری اپا منزی که بولار ده آه ده خلی با وزیر و بنده و ده خوب بلا ورزی ده پا آخری که را مندی والی و جیتا وقتی رایش و دسو که قرآن بوه خب پا دی موز بم پوش ده امام پا دی قرد بم پوش خود چکل ایک دم دو خوب نرپاسی و رامنده ہوئی در انسان پا دی سر بانی بوجی دیسی کنی نیده پا دی منظم پوانش بس بیا پا دخل سوچ گی چی امام بکر را سلام گرزه سلام مگری و پس مندی خواه کم چر اغلی او پا اول صف کی ناستی نواغت او گورا ناغب جدا شان دی زیو پیر دی دخل سر ملاو شما دا فضیلت الشیخ داکتر فضل الهی حفظه الله در پاکستان پا غط علماء کی دی و دلتم پا جامعہ کی استاز و پا مسیح نبوی کی درس و مورکی پا یوزی کی زمان دا شیخ صاحب سر ملاقات شیو دا پنجاب دی نما غطوی ما شیخ صاحب سر خاص نصیحت اگر دری نصیحتو نو کرو یوی بگی داو کو وی چی بانوی لیکی گی و تا با جماعت کی ناسی وی دارت نوی ما چی اولنی اللہ اکبر وی لیکی گی و تا با جماعت کی ناسی وی دا خود مسلمانی او بیا طالبیلی میں خوب لازم کے خوچی بانوی لکی گئے تا کمزی کے تا جماعت کے ناسی چی معزن ہوئی اللہ اکبر او دے اولنی اللہ اکبر سر تا دڑا لگولی جماعت کے ناسی دو چت مؤمنان تی او یو زمان دا حال لداخر کرامن دو درز دروز نپا منزب پوشو او ناغ سوک چی پارا موسکے ناغ پریدو پوکے دوتا زیکی چی توی سڑے پا خوشو او داکی ولار لے منگی پا سٹ اولو خوچی پا دی دروازه بندی پا دروازه بندی وزو موبیل تکرنگی گی او شور او شغرب او نا اخپل منز خونده حال لے خواه کمی چی صحیح کول والی اغریبم نپریدو چی اغا پا دی اخپل منز بانی پوش او کسوک چی تا دمخ کنی پا جماعت کنی سی پا اولنی سو که اکثر پا کنی بازوی ریاکار دے سدے ریاکار دے دے چی شا تا ناستی دا خزو اغا صفی را تنکڑے دے باخری کی خزو صف میں ہوتا پا دیوی زکی چی رسول صف ہوئی وی دا خزو غور صف کمی ہو دے آخیرانے دا خزو غور صف تے او دا شر صف دا خزو دا پارا اولنے رے او دا نارینو غور صف کمی ہو دے اولنے او دا شر آخیرانے دا شر صف تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اللہ بندگانو مخ کی شئی اللہ بمخ کی کی اللہ بمخ کی سمت لب دے اللہ با مخی کی جنت تا او بعض کسان رسول سموی شاعتا کی در قامت پورز با اللہ دا جنت نشاعتا کی معمولی خبر نا ورطا شاعتا صرف کی ولی ایسا معمولی خبر ہے تب خوش علی باری دا اگر شاعتا صدرم بیدم صرف نیولی لیو دولا پا منز کی خالی دی تو خوش علی جنسی دروازی دن اجدی ناسی ما رسول سموی بعض خلق شاعتا کی اللہ با آخرت کی شاعتا کی آخرت کی شاعتا پاتی شنو پاتی سشو خلالو هر سے ختم شو خبرم دی پور رواغ است قیام اللیل آغا عبادت چستا زرب کی سی آغا بالکل فارغ ہے ولی دی عبادت اللہ دی زور رکڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زور رکڑے سکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کسوی افضل الصلاة بعد المکتوب قیام اللیل غور موز دا پرز منظر مات کمی ہو دے قیام اللیل ولی دیتیم کی زرب فارغ ہے دوری سے مزدوری دا سوچونے دی بچی دی غمونے دی یو شے بل شے اللہ سعطا رقبل پیغمبر تم ہوئی قوم اللیل الا قلیل مونس کوا دشپی دشپی مونس کوا یا اللہ ولی وطا دشپی ہوئی دورز وطا ہوئی اکنا چی قوم النہار دورزی مونس کوا اللہ وینا ان ناشئت اللیل هي أشد وطئا وأقوم قيلا الله إذا شبيب ما نزك زلا وجب يوزي جب تسوي زلا ببوي أشد وطئا ملاوي جدي وبلسرا
واقوى مقيلا ويناجي كما كي نيغي برابري بيدي بويبي سبحان الله سمرا خجي خبري سمرا ناشنا سرج دورزي ورالي او دكاني بنكري راغلي منزلة ها سوچي كني گراك براغلي بلاني براغلي ودا براغلي ودي سيوي نزل بيبوانش خوچي رشبي دي ولالي بويي كنا بويي دكي سشتين شاتا مدشبي دا موز دا مبريدي الله سبحانه وتعالى ددي خلقو صفات كده في القران نسوي رب العالمين أمن هو قانت آناء الليل آناء الليل ساجدا وقائما يوسريني دشبي ولا لي ساجدا او يبسجدني يا ولالي ويا سي يا بسجدي خولي يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي دل رحمة فتم ولالي شالله برم رحمك والآخرة عذاب النيري زك خلاه بمخك سوي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے پیغمبرہ کم سڑے چی پا دی فضیلت پوہ دے او دا علم و سرشتی اغب برابر دے دا غسرہ چی دا غسرہ دا پوہ نیشتے او دا پروت دے برابر دی دوارا نیدی برابر زمک و اسمان فرق دے سلورم نصیحت پورو دا غدہ چی استغفار دے روائے او دا اللہ نبخانہ دے روائے او شکر دا اللہ دا کوئی ہر عمل چی ختم شی نو پاخر کیسر عزیز استغفار رضی اللہ منسی من ختم گو استغفر اللہ ویو حج آیتون روال سور بقر کولوکو حج سور آیتونی اللہ دق خبر بکی زی بزی استغفار وی فإذا قضیتم مناسککم فاذکروا اللہ کذکرکم آباءکم کل اجتاسو حج ختم کیا اللہ وی نبی ما یدوی استغفار بخانہ وار مجلس تی پاسو مجلس بختمی دو کی جکم دعا دا بای کم استغفار دا چی اللہ کسا کمیز یا تشوی ناغرہ نسکی غوبه سيرت كرازي خليفه عمر بن عبد العزيز رحمه الله اغبى ديخبلوا واليانوتا او دي خارونوتا بدا خاتون لكل شكل بدا مياش بخت ميدوش ولا رمضان دا مياش ناغوتا بداوي وي او باخت كبوتيو نسيات داكو شي استغفار او صدقي بخانه غواري او صدقي ديري وركو او بابي وتديسي هواي دابي وتبكولي كل ويقولوا كما قال أبوكم آدم دي زواية لك سنجي استاذ وبلار آدم عليه السلام ويلي وربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أو سنجي إبراهيم عليه السلام ويلي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين أو دي زواية لك سنجي موسى عليه السلام ويلي ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي أو دي زواية لك سنجي يونس عليه السلام ويلو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بإنزم نسيهت تاسي تدا سوچ کرے جس تا در وجي قبول شوي يو كنا هر سنة اخبز على بخبال جواب بوركي مخلو بلهم بارك يعني موركو اختر بورد چي ملو جرو جي ترابيو بش اشتاد بش ارسد مباركي مباركي ترسي جي وركي ذكر هذا صحيح طريقة ندر روجي دي مباركش در روجي نبات أو حج دي مباركش أو عمر دي مباركش تراوية أو دعاء أو صدقية أو زكاة أو شوروش مش رجولي مباركي ولن ورقى خوشحالي خبره مباركي وصلاة باقي شيء ورقى جي خبري دي جنا قبول شيء هو دي خبرنا جنا قبول شيء دي كنان ودي سوتا سنجا وصحابة الكرام وي ويا الله دي استاس وزمون نيك عمال قبولك سيدك دعاء ولا يلا قبولي كان تخو غير مباركي ورك لك دجي لك دجي قبول شوي نو دا سوچ پکار دچ زمون د اعمال بل لا قبول کړي وکنه الله د مؤمنانو شان او صفات ذکر کوي په قران کې والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون مؤمنان هغه دي چې د عبادت په وخت کې مجاړي او یریږي دا زړونه چې موږ الله ته واپس کیږو او وخت په ختمېدو لږ نه ماته اوسته
د سلف صالحین د جون نه وسو مثالونه پیش کول چې صحابه کرام چې عبادت به کو سنگ به جړل جړل ټول هغه دا چې الله به قبلې او کنه به قبلې د مرګ په وخت کې به جړل عمر بن خطاب رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه بلال رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه د سیرت روانه ده نشنا سیرت زن کدن کې د مرګ په وخت کې وی ک الله رب الرحم ونکو زه تباش یعنی دومره عبادتونه کړی دی وی ک الله رب الرحم ونکو یاره له وسره چې الله به عبادتونه قبول کړي او کنه وی او موږ سو الحمدلله هي دا پلانین او خو کنه اکثر پښتانه چې کینی پنجابیان روجی نه یا ولا پښتانه چې خدي روجی هو نیسی کنه نیسی او قبول شي دی او کنه دا سوچوم چرته وک ته په بل قوم پورې خته چې روجی نه نیسی استاد هم قبول نشو نتا واغه کی سفرق شتی اغا هم سنشتی او استاد هم سنشتی یو شی شو ته بګل ادا شوی چې ستړی بګې شوی ته بګل ستړی شوی حدیث کې راځي چې رسول سموي وي باز خلک دي سړي چې د روجو کې دغه قسمت صرف لوګه او تندر الله ته مونږ ساتي او د شپې په مونږ کې د غوي نصیب وي د غریبانو صرف چې له هغه ستړیواله دی او ودرېده دي بس نور ته هیڅ نه ملاوي او د عملو د قبلېدو مونږ هغه علامې ذکر کړې دي بیا هغه تفصیل نه ځو خو یو پکې دا ده چې په نیکیانو پسې به نیکي کوي په نیکیانو پسې به څه کوي نیکي تا په روژه کې نیک عمل کول کنه چې اوس هم ته هغه کې اوس هم کې لږې کې خو کې دویمه ده چې د دې عبادت دا کوم چې تا کړی دی دا غیر د تیرې دون بعد د زړه خوشاله ای زړه مطمئنی دم د اعمال د قبل دو یو علام علماء ذکر کړی دا نور هم ډیر علامې دی او ډیر نخې خو موضوع تفصیل لنا نه شو که چېرته حالات خرابې او ګناونه دی ډیری او عمل دنه پاتې کیږي نو به په ځان باندې وایي او که چېرته زړه دی تنګي هغه عبادت وبس خپه نه ای نبی په ځان باندې وایي الله دې موږ ساتي دا خلکونه شپږم نصیحت هغه ده چې چرته ځان ته تعجب په نظر ونه ګوري ګوري دا انسان چې ځان ته تعجب په نظر وګوري رب العالمین محروم کید هر سنه الله خپل پیغمبر ته وګوره پیغمبر ته وایي وی اے په ځان باندې صادره چون کیا قم فانذر بس تخلق ويروى وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ده بوتانونا ده گندگینا ده جرسنا بزن ساتي زن پاکا باطنی ظاهری ده خپل رب لوی بینوزی بزی دقا پیغمبر تا ویگور خدا نسید گوره پیغمبر تا نموتا تا بسنگی اللہ و تمکی سوی ولا تمنو تستکثر و اے پیغمبر اعمال ته چې په دې نظر ونه ګوري چې ډیر سدي وکړو الله پیغمبر ته ویخه چې ته خپل اعمال ونه زباتې ګوره چا په مخ کې ونه وي چې ما د الله لپاره دا کړی او دغه کړی او چې پیغمبر یې نشي ویل ما او ته بس وایي ډیر ښکاله الله چې ته ویل قم فانذر پاس ودرېږه او دا خلک ویلو هغه چې ودرېدلی دی بس بیا له ناستې کله چې نسا وچي او هغه انسان ته الله وي وایي چې د خپلو اعمالو ته په دې نظر ونه ګوري چې ما څه کړي دي او ما ورته صرف دېرش ورځې خطا عبادت وکړو یو کم دېرش ورځې او یو کم دېرش شپې او د هغې نه بعد موږ ورته د تعجب په نظر ګورو نو چېرته دې خپلو عبادت ته په دې نظر ونه ګورو چې ما ډېر څه کړي دي ګوره الله په قرآن کې یو قسم انسانان ذکر کړی دي د دوی بډې ناشنا حال یې قیامت پورس دو الله ته روانو او په زړه کې دا و چې الله به موږ له دا راکوي دا به راکوي دا به راکوي دا به راکوي ځکه چې موږ دا کړي دي دا کړي او دا کړي دا خو د دوی خپل سوچ دی او ډېره مطمئن جونې تېره وو او ډېر خوشحاله وو مړه ښی وو او مړه دیسې او دیسې او دغه الله دې موږ ساتي دې حالاتونه دې ایت چې انسان راورسي په قرآن کې نو چې دې ذکر د زړه نه یریږي په ترجمه پوه او په تفسیر او نه جاړي او سوچ نه کوي دا سړی بالکل مړ دی
الله يدغ خلق جكال قامت بروز لمخا مخشي ماتا وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون الله يغسبوا تمخا مخشي جدو يقومان منو كره أعمال نشتا غبر باتشي دوی جو تو خوشاله و یالله به جنت را کی دابره کی دابره کی دوی گمان یو شانو و بداله من الله ما لم يكونوا يحتسبون خدا الله رت ربنا بلش النتیجه بیان شو دوی خوشال کی بل نتیجه و الله رت ربنا بلش النتیجه و چه تا دی خپل اعمال تو ونو گور جر زم خو ما دومر روزی می تاجود کړی دی دومر به دا دعاګانی کو چې الله قبول ک بار بار مت اوست نسیت کړه او د سلف صالحین دا خبره چې موږ شپږ میاشتې د دعاګانې وختي یا الله زموږ د عبادت څخه قبول اوس په مخ د دعا غواړي یا الله زموږ د عبادت قبول جان الله ویا الله د سې بندګۍ ستا ما نه ده کړې څنګه چې په کار و موږ خو کوتای کړې موږ کمی کړې دغه سې عبادت رقم چې موږ کړې اخرنه نسیت هغه ټولو ته د کامیابۍ یو ذریعه د کامیابۍ خو ډېر اسباب دي او هغې لپاره ما الحمدلله خاص درسونه کړی خو یو ذریعه د کامیابیدو هغه په مجالس العلم کې شرکت کول دي زړه ته په الله قسم خورم د دوه هفتې درسونه نه وو ما په خپل خپل ځان راته مړ ښکارېدو والله العظیم کعبې په رب ته د قسم خورم لکه مړه او دا فائدہ مارا ویستا پا دے دو اب تو کی چی دا درسونو ناو دا دین نا بغیر زما جون ہی سننے رہے زی سننے ہوا ختم یم بالکل نا دا بچو خون نا خزی خون راکو نا مال نا گرزیدو نا چوٹائی نا اختر کم خون چی پا دے درسونو کی رہے کم خون چی دا اللہ پا دین کی رہے واللہ لازم کدا پا بل سکی بار بار ته کور کې برات نه سید کو وستا چوټی له لګ سره زړه خوشاله کی چې تلویزی توزی بل زی توزی نه چوټی د سیږي چوټی ده چوټی دي چې درس پکې نشته درس چې نه سا نشته او سا چې نه نو بدن څه شو ختم شو والله په دې قسم خورم غواړم چې بالکل لکه دې بدن کې چې سا نه او درس ته ټیم چې براغه په مکه کې مدینه کې درس ته ټیم چې براغه ازرب دلتا پا دی درسونو کیو سر دی سنایسی او دا اللہ خبر کی دا اللہ پیغمبر خبر کی او ملگری او نصیحت کی او دین سبرا خون کی یعنی دا خون آغا زی کم زمان دا زرنا او غزائقا آغا زمان انا دا یرا شوی دا اللہ سعادتا لدی دا دی مجالیس سر منگا میشا او دا مرگ پوری دی اللہ منگ ساتی دا ایمان کمیږي چې کله دا درسونه نه تاسو خو اوري زه کوم په خپل او زه چې کوم زما ایمان کمیږي نو هغه کمی چې اوري او دی و نه اوري د خو ایمان کمیږي کله زه په خپل کوم خو چې نه زما ایمان کمیږي ما تجربه په خپل زما ایمان والله لازم کمیږي جذبه کمیږي شوق کمیږي د عبادت خو چې کله زه درس کوم او دین بیانوم نه بیا جذبه او جوش او ایمان اغدیر شي دی مجلسونو کې چې کیناستی کې خپل غلطي بره ته معلومه شي ایمان کې کمزوري شي نو سبه شي ویخ بشي تازه بشي ډیر بشي که چې ته ګناه کې خطا یا ګناه به پرې دي څومره فائدې دي علم د سر نشته علم به وکي پوه بشي د الله په دین باندې پوه شي به په قران او حدیث باندې او دا ډیره د بدبختۍ خبره ده بیا خصوصا کم ملګری چې دلته دي چې په بهر ملکونو کې ملګری د درسونه اوري او په دې سوال اقو کې اوري چې هلته ټول غرونه دي نن راته یو ملګری خبره کوله نن عالم دی زموږ ملګری پاکستان نه ما سره رابطه وکړه ګپ شپې لګو وي چې زما د جمعې خطبه یو دیسې علاقه کې و چې اتلو باندې ورته موږ ستلی شو ټول غرونه اوس بل شان غرونه او هغه غرونو کې بره یو جمعات هغه جمعات کې زما خطبه وه هغه خلک تم ټول لاندې اوسي کورونه هر څه لاندې دي او دا به جمعات بره وي زه هلته لاړم نو ما د جمعې خطبه وکړه بیا خلکو سره ملاقاتونه نو سپین ږیری او هغه دغه جمعات خادم و بیا سپین ږیری ما سره ملاو شو وی چې
تاسو تفسیر دورو وکړه هغه یو موتوی چې موږ وکړه الحمد لله چې موږ هم وکړه تاسو څنګه وکړه دلته څوک چې کولی تاسو مولوی صاحب د کوم چې دلته نه نه زه ورته یاد کړم وي د ده روزانه درس هغه به موږ په سپیکر کې لګولی ټول کلي به اورېدو په غرونو کې هلته د خلک کینی سهولیات نشتی داسې نعمتونه نشتی کوم چې دلته دي ټیم د خلکو سره نه وي او خلک یې اوري او کوم چې دلته یې نه اوري دا بدبختي نه نور څه شی شو الحمدلله زموږ درسونو سلسله بیا شروع شوه او په هغه ترتیب باندې سوالات و جواباتو سلسله او د مشکات درس او دغه شان رياض الصالحين شرحه او د قران تفسير او سيره النبي صلى الله عليه وسلم د جمعې په ورځ منځ منځ کې وبګي منګه د بازو کتابونو نور کتابونو شرح هم کو او الله سبحانه وتعالى ما لو تاسو طول له الله دې مولا وګ ژوند راکړي چې دین بګي زده کو خو زه خپل ځان دایب کړ نه نیم سو کال عمر الله راکړي او زر کال عمر کم چې د نوح عليه السلام نبی هم د دین طول زده نه کو چې په زر کال کې پرانی شي زده کولای نو په دې مختصر وخت کې به سي زده کو یره دای چې کله به مړ کېږم او کله به پته شي هارت اٹیک کېږي که بیماری ګم با که سبق کېږي په دې کې موږ څه دین زده کو خو دومره دی چې سړی سړی سي زده کی نو چې زر کال عمر کې ته پرانی شي زده کولای زر کال ما لږ وي چې څوک د الله د دین حکمتونه او فواید او دا نه ختمېدونکي دي دې علما په دې امت کې تیر شوي دي چې د هغوی عمرونه به سل کاله ولس کم سل کاله اوس هم شته داسې علما اوس هم هغوی موږ په دین باندې پوره نه یو پوهه نو دغه علماو چې ملاګانې پکې ټیټې شوې هغه به پوره نه دي پوه شوي ویښتې پکې سپین شو هغوی موږ اوس هم علم طلب کوو نو زموږ په شان کمزوري خلک به څه ووایي چې موږ په دین باندې پوه وای خو دې چې سړی کوشش کوي هغه محنت کوي بل ملګري ټول خبر کوي کم اکثر ملګري چې دا به نه خبر چې دوه هفتې منځ کې تېرې شوې نو په خپل په سړي کې سستی راشي به وکړي او سستی هم راغلي بل خبر به هم نه درسونه شروع شي نو ټول ملګرو دا خبر ورکړي الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی څنګه په دې مبارک جمعات کې موږ یو ځای کړي وو دغه شان دې الله موږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک یې چیني الله دې موږ ټول په جنة الفردوس کې یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.